ستا وړې وړې خبرې مې خوراک دي، شین توتی ما شکرې مې خوراک دي. په کژه خولۍ دي ګوره غلط نشي، هغه توره یم چې زغرې مې خوراک دي. باران وژنه وچکالی دي راخوره کړه، نهر نه یمه سندرې مې خوراک دي. تورو سترګو ته چې غلی غلی ګورم، غره نه یمه ګورګورې مې خوراک دي. هغه زړه یمه چې خپلې اوښکې خورمه، هغه زړه یمه چې خپلې اوښکې خورمه، نه صدب چې ملغلرې مې خوراک دي. کام د مینې یمه موم یمه اوبه یم، چې په قهر شم کمرې مې خوراک دي. لامې لاس پر خپل پر هر باندې سور نه دی، بیا به ګورې لرې برې مې خوراک دي. د یوې لوی اژدها قاتل مې بویا، د یوې لوی اژدها قاتل مې بویا. باز خو نه یم چې کوترې مې خوراک دي، شین توتی یمه شکرې مې خوراک دي.